بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو دوستانو بیا هم ښه راغلاست. راځو بیا جیمیل خلاصو. تیر درس کې موږ د جیمیل انټرفیس په باره کې خبرې کړې وې او نن زه غواړم چې دغه پیدامه مخکې لاړ شم او څه نور معلومات هم تاسو ته د جیمیل د انټرفیس په باره کې راکړم. موږ د انباکس په باره کې په تفصیل سره خبرې کړې وې. نو اوس راځم سټارټ ته. کله چې یو ایمیل موږ ته راځي او تاسو وایئ چې یاره دا ایمیل مثلا ښه ایمیل دی یا سټار ایمیل دی او زه غواړم دا وروسته مطالعه کړم یا د دې انباکس نه یې خپل جدا کړمه، نو دې دپاره بیا مونږه سټارټ ایمیل استعمالوو. اوس وګورئ دغه ایمیل ما سره د یا دغه ایمیل یا دغه DABS HR ډپارټمنټ د ماته یو ایمیل کړی دی. زه غواړم چې دغه ایمیل مثلا ډېر زیات یا مهم ایمیل دی یا زه دا سټار کومه، نو چې کله په دې دلته راشو د دې ایمیل سلیکشن نه دې خواته دلته موږ سره یو بټن دی سټار غوندې، په دې کله کلیک کوم دا ایمیل زما سټارټ شو. نو اوس تاسو راشئ وګورئ د سټارټ سیکشن ته، دلته به هغه ایمیل زما راغلی او چې کله زه د سټارټ حالت څخه وباسمه نو هغه ایمیل به اتوماتیکلی دې ځای نه لرې شي. ګوره هغه ایمیل دې ځای نه لاړو او په انباکس کې موږ سره شته دی. نو دا و د سټارټ آپشن معنا یا مینینګ یا طریقه د استفادې چې څنګه تاسو دا استعمالوئ. دونه زیات نه استعمالیږي خو بیا هم تاسو ته مې طریقه وښودله. سنوز ایمیل ډېر یو مهم کمانډ دی، نوی راغلی په جیمیل کې، مخکې ورژنو کې دا نه و. سنوز ایمیل دې دپاره استعمالیږي چې ماته اوس دلته ایمیل مې خپل خلاص کړی او چا ماته ایمیل وکړو، دا ایمیل مې وکتو او اوس تاسو وخت نه لرئ چې دې کس ته جواب ورکړئ یا دغه کوم کارونه چې دلته تاسو ته ده ښودلي دا مخکې بوځئ او یا ډېر مهم نه دی، غواړئ چې 3 ورځې بعد یا 2 ورځې بعد دې ایمیل باندې تاسو اکشن واخلئ او یا د دې ایمیل کارونه مخکې بوځئ تاسو، نو تاسو کولی شئ هغه ایمیل سنوز کړئ. چې هغه ایمیل هم سنوز کړئ، هغه کې تاسو نه وخت غواړئ چې څومره وخت بعد تاسو ته غواړئ چې دا ایمیل تاسو دوباره ستاسو انباکس ته راشي. نو چې کله موږ ورته وخت ورکړو هغه ایمیل به زما د انباکس نه ورک شي، لاړ به شي، چېرته راځي دا د سنوزډ سیکشن ته راځي. دلته چې راغی 2 یا 3 ورځې چې ما ورته وخت تعین کړی د هغه نه وروسته به بېرته اتوماتیکلی هغه انباکس ته راځي لکه یو څوک چې نوی ایمیل ولیږي. نو سنوز ایمیل دې دپاره استعمالیږي او تاسو کولی شئ د ده څخه زما نور ریکارډونه چې په آینده کې زه جوړومه د هغه څخه د دې په باره کې استفاده وکړئ. هلته به زه د دې په باره کې په تفصیل سره کار کوم او په تفصیل سره دا کمانډز هلته تشریح کوم. امپورټنټ بعضې ایمیلونه تاسو ته راځي، هغه ډېر زیات مهم ایمیلونه دي او غواړئ تاسو د دې انباکس نه هغه وباسئ او دې سیکشن ته راشئ. اوس وګورئ دلته چې زه کله په امپورټنټ سیکشن باندې کلیک وکړم دلته ما سره ډېر ایمیلونه دي، خو که زه انباکس ته لاړ شم فرض مثال ما ته دلته یو چا ایمیل کړی دی، دغه علي احمد شیرزي ما ته ایمیل کړی، زه غواړم چې دا ایمیل مارک کړم از امپورټنټ. چې کله دا زه از امپورټنټ مارک کړم دا ایمیل به دې ځای نه اتوماتیکلی چېرته راشي، امپورټنټ سیکشن ته راشي. څنګه مارکېږي دلته راځئ تاسو دې سیکشن کې دلته کلیک وکړئ، لیبل نه سوري دلته چې راشي تاسو کلیک وکړئ بل دې خوا دا 3 ډاټس چې دي دلته ګوره مارک از انریډ دی او مارک از ناٹ امپورټنټ او دا مخکې نه چا مارک از امپورټنټ کړی دی. زه یو بل ایمیل اخلم چې مثلا ما دغه ایمیل واغسته دا ډي بیس دا مې ورته واغسته دا زه څه کوم ورته مارک از یو دا مارک از ناٹ امپورټنټ کومه، بیا بیرته سلیکټ کوم چون دا ټول مارک از امپورټنټ سلیکټ شوي دي، بیرته مې سلیکټ کوم زه ورته څه ورته مارک از امپورټنټ. چې کله مارک از امپورټنټ باندې زه کلیک وکړم راشم دلته امپورټنټ سیکشن ته نو هغه ایمیلونه به زما څه کېږي، زه دا یو ریفرش کوم هغه به ټول امپورټنټ بخش ته راځي. دلته زما یو ریفرش کوم د خپل ایمیل نو تاسو وګورئ چې دا به مارک از امپورټنټ شي او دلته دا د امپورټنټ سیکشن ته به اتوماتیکلی خپله راځي ما سره دلته راغلی. دا اوس ګوره دا هغه ډي بیس ایچ آر هغه مې چې مارک از امپورټنټ هغه دلته راغی. نو په همدې شکل باندې یو بل ایمیل زه اخلم مارک از امپورټنټ کومه، راغلم چېرته مثلا دا سیول سروس کمیټي دا ایمیل سلیکټ کومه او ورته چې دا یورې مارک از ناٹ امپورټنټ کومه ده ځکه مخکې مارک از امپورټنټ شوی دی او بیرته زه راځم ورته مارک از امپورټنټ. نو اوس زه راځم چېرته امپورټنټ میسج ته تاسو راشئ وګورئ هغه ایمیل به هم دلته خپل اتوماتیکلی دلته راغلی، تاسو وګورئ سیول سروس کمیټي دا ایمیل دلته راغلی. نو دا موږ سره امپورټنټ کمانډ څه کار کوي. سینډ چې کله موږ چاته ایمیل لیږو، هر چاته چې ایمیل لیږو هغه ایمیل هغه کس ته لاړ شي نو یو کاپي دغه ایمیل دلته پاتې کېږي ماته. دا اوس وګورئ ما دونه ایمیلونه خلکو ته لیږلي دي د هغې کاپیان دلته شته، دغه تاریخ ماته ښیي، معلومات هم راکوي، دغه موضوع چې چاته مې لیږلې ده موضوع دغه چې هغې کې اټچمنټ شته که نشته دا اټچمنټونه دي او دې خوا ته ماته هغه ټکس ښیي.
او که چیرې غواړئ چې د ده په باره کې معلومات پیدا کړئ چې په کوم تاریخ مې دا لېږلی کلیک پرې وکړئ نو تاسو ته مکمل معلومات راکوي. ګوره 2:09 PM 11 منټه مخکې دا ما ایمیل لیږلی دی. صحیح شو، چا ته مې لیږلی دی؟ کبرا همرایي ته مې لیږلی دی. او که غواړئ چې تاریخ شیان نور هم پیدا کړئ دقیق معلوم کړئ، دا اوس ګوره مارچ 4 2019 2:09 تېروي. نو دا موږ سره د سینټ کمانډ. دغه نه لاندې موږ سره ډرافټ کمانډ دی. ډرافټ کمانډ دې لپاره استعمالیږي چې ګورئ کله زه یو ایمیل چاته کمپوز کوم، مثلا ایمیل چاته لیږي، زه ورته وایم چې یاره i صاحبزاده@gmail.com ته ایمیل لیږم. موضوع څه ده؟ میټینګ نوټس په نوم باندې زه یو ایمیل لیږم او نور لیکل مې کله نه پاتې شو. نو کله چې زه دا ایمیل باندې کار کوم تر څو چې دا ما لیږلی نه وي دا دلته اتوماتیکلی ډرافټ کې راځي سیف کېږي. هلته ګوره هلته لیکلي ډرافټ مقابل یو. دا په دې معنی چې دلته تاسو سره ډرافټ کې یو ایمیل ده، خو چې چیرې زه دا کلوز کړم او ویې نه لیږم دا اتوماتیکلی ډرافټ ته راځي. یعنې ما سره اوس وخت نشته دی، زه وروسته دا غواړم ولیږم. نو د هغه نه وروسته تاسو راځئ ډرافټ ته او په دغه ایمیل باندې کلیک کوئ، خپل ایمیل ته ادامه ورکوئ. او که چیرې چې نه دې ایمیل ته ضرورت نشته دا مشکل حل شو، دلته ګور لاندې ډیلیټ کمانډ دی یا ډسکارډ ډرافټ هم ته وایي چې په دې باندې کلیک کوئ هغه ایمیل د ډرافټ نه څه کېږي؟ ډیلیټ کېږي. دغه نه لاندې موږ سره 3 نور بخشونه دي، کټګریانې دي موږ سره چې یو موږ سره سوشل دی، یو اپډیټس دی، یو فارمس، یو پروموشن دی پکې. دغه چې ګورئ دا لږ زره مهم دي دغه درې واړه چې دلته موږ سره شته. دلته وګورئ پرایمري کې چې کوم ایمیلونه ماته څوک رالیږي هغه عموما پرایمري ته راځي. صحیح شوه. سوشل کې د سوشل میډیا ایمیلونه راځي. مثلا فیسبوک کې ما اکاونټ جوړ کړی په همدغه آی ډي باندې دا زما خلاص کړی دغه ایمیل ادرس باندې. نو فیسبوک کې چې ماته څوک کمنټس کوي، لایک کوي، دغه نوټیفیکیشن به ټولې سوشل بکس ته راځي. او په همدې شکل باندې یوټیوب کې که ما کوم چینل ته ځان سبسکرایب کړی او څوک یو ویډیو یا بل شی معلومات شیر کوي هغه به دلته راځي. او دلته پروموشن بخش کې که چیرې مثلا ما مختلف ویب سایټونو کې ځان سبسکرایب کړی که نه او هلته بعضې نور څه تغییرات راځي، اپډیټس راځي یا هغه کوي که نه نوي شیان اپلوډ کوي نو هغه ویب سایټونو مربوطه معلومات ماته په پروموشن کې راځي. او اپډیټس مثلا ما یو ویب سایټ کې ځان سکالرشپ بخش ته ثبت نام کړی دی نو چې کله څوک هغه ویب سایټ یا هغه ځکه نور نوي سکالرشپ پوزیشنونه اعلانېږي هغه به دلته ماته راځي. یا مثلا زیاتره که تاسو پام کړئ چې کله تاسو خپل ایمیل هم یو بانک کې ورکړئ چې ستاسو اکاونټ نه څوک پیسې وباسي یا پیسې اچوئ نو دلته دغه بانک خواته یو نوټیفیکیشن تاسو ته راځي چې تاسو اکاونټ نه دونه پیسې ډیبټ شوي یا کریډټ شوي. په هر صورت دا دونه زیات دونه مهم نه دي. نو تاسو کولی شئ چې زیات د پرایمري باندې فوکس وکړئ. پرایمري کې هغه ایمیلونه راځي موږ ته چې موږ چا سره ایکسچینج کړي او یا څوک موږ ته افیشیلي ایمیل رالیږي. کله کله داسې هم کېږي چې یو ایمیل کله یو نفر ډېر وخت بعد تاسو ته یو ایمیل همداسې رالیږي نو یا تاسو هغه ونه ګورئ خپله زیاتره وخت هغه یا اپډیټس ته راځي او یا دلته لاندې موږ سره یو بل بخش دی په نوم د مور ته راځي دلته په نوم د سپم هغه ایمیل سپم ته راځي. تاسو هم کولی شئ یو سپم ایمیل سپم کړئ نو تاسو به هغه به دلته لټوئ که انباکس کې نه و دلته تاسو سره نه و یا به یې اپډیټس کې لټوئ او یا به یې په سپم کې لټوئ. بعضې وخت تاسو یو انډیوال وایي چې ما تا ته ایمیل لیږلی هغه ایمیل چیک کوئ ایمیل چې ته انباکس راغلی انباکس کې تا سره ایمیل نشته نو یا به هغه دلته لټوئ یا به دلته لټوئ. دا چې ګورئ وروره دا بخشونه چې تاسو ګورئ دا ټول لیبلز دي ما جوړ کړي خپل ایمیل کې. لیبلز خلک چېرته لپاره جوړوي؟ د ایمیل مینجمنټ لپاره جوړوي. لیبل باندې بیا وروسته موږ خبرې کوو، بله یو جدا ویډیو زه جوړوم لیبل لپاره نو دې باندې بیا هلته له خیر سره خبرې کوو. اوس فقط تاسو دونه پوه شئ چې لیبل په واسطه موږ کولی شو فولډر جوړ کړو. دا فولډر یې په جیمیل کې دې لپاره جوړېږي چې موږ خپل ایمیلونه مدیریت وکړو. او دا لاندې د هغه نه چې لاندې تاسو ګورئ دا لیست مور دغه اپشن یې موږ ته شو کوي او هایډ کوي دغه اپشن یې. یو چیټ شته د جیمیل د طریق نه تاسو کولی شئ لایف چیټ هم وکړئ او دوستانو سره یو کس بل جیمیل اکاونټ لري هغه آنلاین دی تاسو دې طریق نه کولی شئ هغه سره چټ وکړئ. آل ایمیل کې انباکس او سټارټ امپورټنټ ټول ایمیلونه څومره شیان چې په دې ځایونو کې دي هغه ټول دلته راځي. که سپام اوسي که مثلا نور مثلا سټارټ ایمیل اوسي امپورټنټ ایمیل اوسي یا انباکس ته چا ایمیل لیږل هغه ټول دلته راځي. تاسو دې ځای نه کولی شئ آل ایمیلز وګورئ. سپام هغه ایمیلونه چې مثلا ډېر زیات مهم نه دي او تاسو ته سړی یو پیر دو پیر ولیږي هغه تاسو ونه ګورئ هغه اټومیټیکلي سپام ته راځي. یا بعضې ویب سایټونه که تاسو پام کړئ ځان هم سبسکرایب کړی هم نه وي د هغې ایمیل تاسو ته اټومیټیکلي هلته راځي. سپام هغه انوانټډ ایمیل دی او چې هغه تاسو ته راځي او هغه دلته وي او کولی شئ دا تاسو سلیکټ هم کړئ دلته مثلا دا مې سلیکټ یا دا خو مقصد ضرورت نشته په دې باندې زه کلیک وکړم. په هر صورت سپام هغه ایمیلونه دي چې مهم نه دي تاسو ته او
انوانټډ ایمیل دی، کولی شي تاسو هغه ټول ډیلیټ کړئ او بلاک کولی هم شئ. ټرش چې کله زه یو ایمیل ډیلیټ کړم د خپل انباکس نه یا د بل ځای نه هغه اتوماتیکلی ټرش ته راځي. نو بیا تاسو کولی شئ د ټرش نه تاسو هغه دایمي لرې کړئ. مثلا دا ایمیل نه ګوره ما ډیلیټ کړي دي، راغلی ټرش ته، که غواړئ د ټرش نه دایمي ډیلیټ شي نو ډیلیټ فور ایور باندې کلیک کړئ، هغه ایمیلونه به مکمل د ټرش نه ختم شي. لاندې موږ سره معنی چې لیبل او دا نور شیان دي دا بیا وروسته وایو، ما مخکې هم تاسو ته ویلې. دې ریکارډ کې همدونه خبرې بس دي. اوس راځم په دې نورو موضوعاتو باندې تاسو سره خبرې کوم په بل ریکارډ کې انشاءالله.